Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear student, was the Uatri Katas with the Hem cheer up Photoshop give a task to the Urdu legal Sanga. No, first of all, the task for Ashia in Fishba of Unkrich. Sanga task in Fish of Unkai. No, but these are going to give a task for Ashi file, lava new click, double landscape, Kai. Portrait, technical landscape, I have some Salanash of Bahar Hal, Zom Chira as an Astral landscape. But these are going to kill Kai's a com 120 feet. خادی زبینی که اسما لیکایی و کلو چه برهان برهان الله گرافیک سانتر دلی کلمه رو بیا براشم پایل تا پا پایل که بلانشم اکسپورت فیش تا او پا اکسپورت پیج بانی شما چند کلیکو کندل ترالی براوز پا دی براوز بانده با کلیکو کم پا دی زبینی که با دی داخل نوم ورکم پارس کری CBA دا نوم ورکو بیا براش ای سیو ٹائپ لا او پدی سیو ٹائپ کے بعد پدی لاندنی اپشن باندې چشه وو کی کلک وو کی دا بیا تاسو چشه کی دا با سیو کی او دا با چشه کی او کی کی چکل تاسو دا او کی کو نو دین رستو بتا سو راشی او فوٹوشاپ با اوپن کی چې فوٹوشاپ څنګه تاسو اوپن کی نو سپدی ځګنی باندې تاسو کو ڈبل کلک کوي د ډبل کلیک په مدد باندې تاسو راوستئ شي یعنی سی بی ای چې کوم فایل ما سیو کړی او هغه فایل تاسو چې شي کوي راوچات کوي کولې دې ځګن نه کېدو نو تاسو لاړ شي فایل په فایل کې اوفن او په اوپن کې زمونږ سره دلته سی بی ای په نوم باندې چې کوم فایل موږ سیو کړی دی هغه فایل تاسو چې شي کوي راوچات یې کوي دا اوکے کوي بیا چې څنګه تاسو دا اوکے کو بیا دا اوکے کوي نو ګور هغه لیکل چې دی هغه زما سره دلته چې شي شو رالو اوس دا د کنټرول ان په مدد باندې تاسو څه شل وکي یو ځان لا پیج واخلی او پیج ما لیټر سایز واخې سودا مې اوکے کو او دې لز کلر ور کول غواړم چې را زما سره د دې کم کلر دی ا کلر زما سفر اس کری دا کینسل کای دې کلیک وکي او دې لتا څه شش اور کی دا کلر ور کی بیا دا دې ځګن لتا څه شل وکي دا کاپی کړي بیا کنټرول ٹی چې څنګه کنټرول ٹی دا سپریس کړي نو دې ځګن کې بس تاسو سره شش وشي د شپ په مدد باندې تاسو دا نه غټ کړئ نو تاسو سره دا شش شي راځي خاده دې نه بعد بیا تاسو څه شل وکي چې کله تا دا تاسو دا کاپی کو نو دې ځګن کې بلار شي وینډو تا او د وینډو نه تاسو لیر راوچت کی چې لیر څنګه تاسو راوچت کو نو په دې ځګنی کې یو پوینټ لیکل دلته دا اف والا په دې به تاسو کلیک وکړئ چې په دې څنګه تاسو کلیک وکړو نو په دې کې به تاسو رسته راشي دلته لیکل دي سستین یا ته یو چې یره کلر اورلې کلر ته اوس چینج کول غواړي دې ځګن نو ته دې لا کلر امر کولای شي لکه سپرس کری زو هم چیرې زما سره دا بلیک کلر شي یا د بلیک کلر نه علاوه زه دې لا بل یو کلر امر کولای شم لکه یلم شمه ور کولای وګوره زما تاسو دې ځګن کې خیال کوي چې هغه کوم کلر دی هغه کلر به زما سره شي شي کیږي هغه برا سره چینج کیږي یعنی چې کلر زما سره څنګه چینج شو دا دې ځګن نه لغټ کې چې تاسو ته په صحیح اندازه باندې ښکاری بیا به راشي په دې ځګن باندې تاسو اگین کلیک وکړئ او بیا به راشي تاسو په دې سټروک باندې کلیک وکړئ چې په سټروک څنګه تاسو کلیک وکړئ اوس دې چې کوم ته کلر ورکول غواړي لکه فرض کړئ زوم چې زما سره دا بلیک دا بارډري چې زما سره بلیک شي ډېرې پلنه ول غواړي یا لک پلنه ول غواړي دا اوکے کوي د دې ځګن نه هغه سیوا کې دي او کمې دي ام شي نه غړي پېن په تاسو باندې کې چې څومره بارډر چې هغه تاسو ورکول غواړي دې نو سو بیا راشي په دې باندې بیا ګین کلیک وکړي او ځدی لته یو قسم لا ګلو ورکول غواړي اوټر ګلو په دې باندې کلیک وکړي بیا راشي په دې باندې کلیک وکړي او دې ځګن نه سپین کلر سلیکټ کړي او دا اوکے کوي اوس په دې ځګن کې دلته دا یخت چې کوم دا سافټر دا اور کلی دي دې باندې تاسو کلیک کوئ نو ګورئ سپدی ځګن کې وزمو سره یو قسم ده او تر بلو چې دا وزمو سره شي شي پیدا بشي په نظر د تراجی ګورئ د دې زریه باندې تاسو یو قسم ده هغه بلو ام ورته ولې شي نو دا زمو سره هغه طریقه شو چې را تاسو با په فوټوشاپ کې د اردو لیکل څنګه کوئ کومه نه یوه ورځ لپاره دا کار کوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته